Zamanum Dr. Aimal Hassan de. Ma MBBS the 2003 zamun batch 1998-2003. After completion I come here to Wa PF hospital vacant. I completed my house job and then I go back to Kabir Medical College and I teach there in community medicine department for 1 year. Then I been to UK and I spent 4 years there. At that time Malta mukhtalif hospital ke mukhtalif department ki jobs and then Malta na DCH ko diploma child head ke bia next France or UK or program or evidence based child care or pediatric nutrition mande again Malta yo 1 year diploma okla again pas I come back and I joined MCPS training in pediatrics and I completed and now I'm working in Wa Medical College PF Hospital and during this time my bala diploma shuru kara aga chikam din Boston University America na am pediatric nutrition kara be Australian am yo 1 year diploma kara aga preterm nutrition kara I remember every day and every second of my college, that was a very good time, and that was a close college. Three salur classuna, our time ke or toll even chokidar nawala tar professor Kabir pore toll munga pejandal dayobal sar taluk or dayobal sar daga dear ho environment dear mazedar the sabak environment. Pamung mane badir ziyat sabak mamla ki dir ziyat strictness ho ho a time ki dir ziyat friendly environment ho the teacher an ozab ke the professor bajagul saib professor hanif saib professor ahmed khan saib agui mung sara dir ziyat mehnat kado no dir ziyat aga dir kha professor an ho ho dir kha environment ho mung te khul bachu pashante aga kado de tholo kabir saib داغی مشرو او دا ټول دغه دوستانو او دا کالج کې ځان سره ساتلیو خو ډیر مهنت کړو ډیر ښه انوایرمنټ وو زه تاسو ته په الفاظو کې نشم ویلی زه یو پر ډیر پریشان وم د هاسټل بارا کې زه ډیر پرابلم کې وم ما ایون تختیدو کوشش کو چې زه میډیکل پریږدم خو کبیر صاحب د خدای وبخي هغه هلته په ګیډ باندې ولاړو ایز یوژول خپل ګاډي سره هغه تور مرسډیز ما ته ویا چې هغه ګل هغه هلته ولاړو ما ته آواز وکړو چې زه په نوم پېژندم ما ته وی عمل دی خو راشه او ما ته وی چې دا ټیسټ ول فیل شوی ما سر ما ته ونه وی چې څه چل دی خو هغه ما ته وی چې څه پرابلم خو دی ما سر اسټل پرابلم دی په هغه ورځ باندې ما نه یو سمپل پیج راکو چې دا والله او فایو ایر ما لپاره اسټل فری کړو نو دا ما لپاره ډېر غټ میموري ده زما چرته نشي یېرېدی سونه زما کولیګ دی ما ټول کالج ایون آی ریمبر چې ما ټول یاد اندی ما سره زیات تر کانټیکټ باندې مې نو چې اني ټایم هیلپ ی او د څه بار کې تاسو کې ایون زما لګ ایکسپیرینس ته پری ټرم نیوټریشن یا پیډیاټک نیوټریشن کې ایون ز خپل ریسیپیز موریان ته جوړوم د دې بوج دلته واکند کې لګ مشهور مې نو کو اني هیلپ څه ضرورت یې نو آی ایم ریډی اوس هم زړه مې خو ډېر غواړي چې زه ډېر زیات څه وکړم او مخکې دیشي کې لاړ شم یہ پیډیاټک نیوټریشن کې څه چې زمونږ ډېر ماشومان هغه آیرن ډیفیشنسی نیمیا خو په هر ماشوم کې ده ریکټس هر ماشوم کې اګنور کیږي مونږ مدر دلته ایجوکیټ کوو او زه نور دی کې تل غواړم او زه لګیا یم اوس هم نور محنت هم کوم انشاءالله خپل محنت ڈاکٹر عمر چې کم دین هغه ټول ژوند کې ټول ژوند سبق دی او ټول ژوند محنت دی بکی مې جو هم کبیر میډیکل کالج گندھارا یونیورسٹی اس میں تو اس کا بہت بڑا رول ہے میں وہ اپنے الفاظ میں نہیں بیان کر سکتا زمون کوشش ہم دادے چې هغه نورم خوشی او نور داغه سټوډنټان
او دا غزه چې کوم خلق تي هغه نور مونږ غواړو چې حالت لاړ شي او حالت دغه شي څه زمونږه راغي لولنی بیچونو کې زمونږ طرف نه څه غي څه هیلپ یې نو مونږ ریډیو میسج دا دی چې محنت کول پکار دی څنګه چې کبیر صاحب د دې قوم د پاره دغه تل فرست میډیکل کالج د پښتنو د بچو د پاره شی به بارتل او بار نه سب کو ویل یا به اون ویل واپس پراله او چې څنګه هغه دا ځای جوړ کړو او دا محنت کړي او دا یو غټ لولنی میډیکل کالج د پښتنو د بچو د پاره جوړ کړو دې تک ډیر د پاکستان نور خلک هم راتل او موږ سره به سبق وی ډیر او زه نو میسج دا دی چې دا ست محنت پکار دی او مخکې لارې ډیرې دي ډیرې لارې دي چې څوک پکمه لار دي نو آسانې دي پکې تاسو کلیشه